السلام علیکم دوستانو، زه امستا سرور زعفران صدیقی او زل بیا ستاسو خدمت کې. دا ویډیو د یو غورونو لپاره ده کوم خلک کیمرې ته ضرورت لري او هغه د غټو کیمرو وس نه لري، لکه څلور کیمرې یا اته کیمرې، ځکه چې هغه ډیر مصرف کړي او ډیر برق خوري. تلویزیون غواړي، یو کیمره وي، هارډ ډیسک غواړي، هغه ډیر مصارف لري. تقریبا څلوېښت پنځوس زره روپۍ مصارف هغو باندې راځي. نو دا یوه وړه کیمره ده او په ارزانه قیمت باندې ده. ممري او فلش خوري او د موبایل له وای فای سره کنیکټ کیږي. دوستانو ویډیو تر پایه وګورئ. دا ډیره ښه کیمره ده، په ټول سیستم یې په موبایل کې کنټرولیږي او له وای فای څخه کار کوي او له نیټ سره هم وصل کیږي. دوستانو زه یې د انسټالیشن طریقه درته ښیم. دې لپاره یو اپلیکیشن ده، هغه به ډاونلوډ کړئ، سی اے آر اے او فاصله بیا سی اے ایم، دا به سرچ کړئ په پلی سټور کې. ما وختي ډاونلوډ کړی، تاسو به یې ډاونلوډ کړئ او ایپ به خلاص کړئ او اوس کیمره برق ته ورکوو. اوس کیمره چالان ده، سی یو آواز کوي. دا آواز چې وکړو دا سټارټ شوله. دلته شاته یو تڼۍ لري بټن، دا کوچنی بټن د ریسټ پې لیکلی. دا بټن به ونیسئ چې تر څو پورې هغه آواز وکړي. دا آواز یې وکړل، هغه وروسته یې پرېږده. اوس راځو موبایل ته، اپلیکیشن سې آن کړئ. دلته د ګوګل آی ډي غواړي، هغه که ټویټر وي که ګوګل، هغه آی ډي به ورکړئ یا خپل آی ډي نوی آی ډي ته جوړه کړئ. له هغه وروسته چې به اپلیکیشن در هغه اندسې خلاص مس دریم نه په دوم دلته درته لیکلی هم دی چې هغه بټن یو ځل ونیسئ چې دا ریسیټ سي. له هغه وروسته چې دا کلیک وکړئ او نیکسټ ډیټا ورته ووکړئ. دا وای فای چې کوم نیول شوی ده، هغه پورته وای فای باید زه بند کړم. دا لاندې وای فای د کیمرې ده، دا به داسې خلاص کړي. ښه ده، هغه وای فای د کیمرې ولې ونیو. اوس راځو کیمرې په طرف باندې. دوستانو دا کیمره په نیټ هم چلیږي او بغیر نیټ هم چلیږي. دواړه وخت کې تاسو چلولی شئ، کار ځینې اخیستلی شئ. دا د کیمرې کار شروع کړو. که غواړې فول ایچ ډي وګوره، که پی ایچ ډي وګوره. دا ایچ ډي ده، دا یې فول ایچ ډي ده. په دې باندې سکرین فل کوي. کله چې سکرین فل کړو، څلور علامې موږ ته په سکرین ښکاري. یو مایک ده او یو سپیکر ده او یو ویډیو کیمره ده. یو کیمره ده، که په کیمره چیرې کلیک وکړو هغه ډایرکټ سکرین شاټ راته اخلي، که په ویډیو کلیک وکړو هغه ډایرکټ ویډیو راته کوي، چې دغه موږ په موبایل کې پاتې کیږي. او کومه ممري او فلش چې په کیمره کې دي هغه وری ریکارډ کیږي. که دلته موږ ویډیو وکړو که نه وکړو، هغه دلته کیږي، خپل ریکارډ کیږي. او دا څلور طرفه علامې چې راته ښیي، دا کیمره یو بل خوا ګرځولی شو، ښکته او پورته، یو بل څنګ ته. او که چېرته موږ موبایل بند وي، فرق نه کوي، هغه ریکارډ کیږي. کیمره چالان ده وي، کیمره خپل ریکارډ کوي. هر وخت مې زړه یې موږ یې په موبایل کې کتلی شو. بټن چې دغه سپیکر چې لیکلی خط پې کش ده، داسې کله آن کړی کیمره چې هر چېرته یکی د هغې ځای کې غږ تاسو دلته په موبایل کې اورېدلی شئ. دا رقم ته دا غږ دلته بېرته په موبایل کې اورېدل کیږي. او دا مایک چې ورته لیکلی ده، په دې باندې که تاسو کلیک وکړئ یا دا مایک ونیسئ، بیا که دلته تاسو موبایل ته خبرې کوئ، هغه خبرې دا کیمره چې هر چېرته یکی یا کیمره خپله غږیږي. دا رقم ته هلو هلو، کیمره لوډ سپیکر هم لري، آواز لوړ جوړولی شي. او دلته سر نږدې دي، انعکاس سر کوي، په دې خاطر باندې غږ صاف نه راځي. او کله چې مې ویډیو ریکارډ وکړه، دلته ممري پکې، اوس ممري کارډ نشته پکې. کله چې ممري پکې، هغه ریکارډ تاسو دلته کتلی شئ. له دې ځای نه به بیګ شئ، دلته ممري کارډ راځي. اوس ممري کارت نشته، دلته ممري کارت پرمټ کولای نسئ، ویډیو هم ځین کافي کولای سئ. اوس په کیمره کې ممري کارت نشته، په دې خاطر باندې نه راړی. دا ټول سټینګ ده، دا د ممري کارت ځای دلته ته نشته ممري کارت کې. نو سټ کارت دلته ایچ ډي او فل ایچ ډي کولای سئ. کیمرې پاور آف آن کولای شئ.
دلته کچیر ته تاسو لدې سره وای فای ګدی یا وای فای کنیکټ کوی دا د سټاپ سو وګي بل وای فای دلته رانیسي هغه وای فای کیمره رانیسي او کوم وای فای ستاسو کیمره لسنګ ګدی یا کوم انټرنیټ ستاسو دی وای فای کیمره ته ورکوي دا ما وای فای راونی ولو دا وای فای د مو بل وای فای ده دا وای فای کچیر ته کوډ داخل کړو بیا که موږ هر چیرته چې لاړ سر سره لري که په دې واد کې یو که په بلې واد کې یو هر څونه چې لري دا کیمره کتلای شي له هغه ځای څخه ښه نو دې کیمره کې نور شی نشته دا کنیکټ کېدل یو څه مشکل کار و ما ته خپله سم نه معلومېدلو چې کله مې معلومات حاصل کړلو او کنیکټ مې کړله تاسو سره مې شیر کړله ما ویل داسې څوک ویسي هغو ته به نه معلومېږي.